د مینا ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن خبری ټولګی ته. پخوانی برطانیوي جنرال وایي طالبان دې په رسمیت وپیژندل شي. د برطانیا د وسلوالو ځواکونو پخوانی مشر جنرال سر ډیوډ ریچاردز بی بی سی ته ویلي، هغه وخت را رسېدلی چې دا ومنو چې جګړه مو بایللې او د افغانستان د خلکو د خوندي کولو لپاره په ګډه سره کار وکړو. دغه پخوانی جنرال پر نړیوالو غږ وکړ چې د طالبانو حکومت دې وپیژني چې په افغانستان کې خلک له مخ په خرابېدو انساني ناورینه وژغورل شي. له شپږو میاشتو راهیسې چې طالبانو په افغانستان کې بشپړ واک ترلاسه کړی، اقتصادي وضعیت ډیر نازک شوی او خلک له وزګارۍ او لوږې کړیږي. د دې ستونزو یوه برخه د نړیوالو مرستو د درېدلو او په بهر کې د افغانستان د پیسو له کنګل کولو پیدا شوې. له یوې خوا د طالبانو له اوسنیو تګلارو نارضایتي او بل لور ته د افغانانو ناوړی اقتصادي وضعیت نړیواله ټولنه دوه لارۍ کې پرېښي، ځکه داسې اندېښنې شته چې له مرستو سره به په یوه ډول د طالبانو حکومت له فشاره خلاص شي. هند له افغانستان سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی. اس این نیوز انټرنیشنل هندي ورځپاڼه وایي هندي چارواکي په دې لټه کې دي چې له افغانستان سره اوږدمهاله اړیکې ولري. د سرچینې په خبره له همدې امله هند لیواله دی چې په افغانستان کې ډیپلوماتیک ماموریت ولري او همداراز له دغه هیواد سره په اړینو برخو کې بشر دوستانه مرستې وکړي. یاد ورځپاڼه وایي چې پاکستان ډیر وخت هند ته د بشر دوستانه مرستو د لیږد اجازه نه ورکوي، چې له همدې امله لا هم د هند لسګونه ټنه غنمو ته افغانستان ته د لیږد اجازه نه ده ورکړل شوې. ورځپاڼه وایي هند هڅه کوي په دې سختو شرایطو کې د افغانانو تر څنګ پاتې شي او له دغه هیواد سره د لوږې په له منځه وړلو کې همکاري وکړي. په بلوچستان کې چاودنې د دوه امنیتي سرتیرو په ګډون درې تنه ژوبل کړي. د پاکستان د بلوچستان ایالت په مرکز کوټه کې چاودنه شوې چې پکې د دوه امنیتي سرتیرو په ګډون درې تنه ژوبل شوي دي. بل لور ته په خاران کې د پولیس په چک پوینټ د لاسي بم برید شوی دی. د کوټې پولیس د چارواکو په خبره نن ورځ د نیو سریاب پولیسو مرکز په سیمه کې بمي چاودنه شوې، چې د چارواکو په خبره په برید کې د امنیتي ځواک دوه سرتیری او یو لاروی ټپي شوی دی. د کوټې د پولیسو مشر نوید عالم وایي د برید هدف د امنیتي سرتیرو د ګزمې موټر و، خو په خبره یې چې په برید کې د کوم امنیتي سرتیری د ټپي کېدو تصدیق نه کوي. د هغه په خبره په دې اړه نور معلومات راټولوي. د نوید عالم په خبره د سړک غاړې ته خښ شوي درې کیلوګرامه چاودېدونکي توکي د ریموټ کنټرول په واسطه چاودل شوي دي. بلورته د بلوچستان په خران کې هم د پولیسو په تاڼه لاسي بم برید شوی. د پولیسو چارواکو په خبره په یاد برید کې کوم ځاني توان نه دی رسیدلی. د افغانستان روغتیایي سکتور د سقوط له ګواښ سره مخ دی. نیویارک ټایمز نشریه په کابل کې له روغتیایي مرکزونو لیدنه کړې او د دې مرکزونو له مرستندویانو سره یې خبرې کړي دي. ورځپاڼه لیکي چې په افغانستان کې روغتیایي مرکزونه د سقوط له خطر سره مخ دي، ځکه نه درملو ته لاسرسی لري او نه هم مالي امکانات ورسره پاتې دي. د روغتیایي مرکزونو مسؤولینو رسنۍ ته ویلي چې ناروغان ډیر دي، خو د دوی امکانات په نشت شمار دي او ورځ تر بلې مخ پر ځوړ دي. د بې پولي ډاکټرانو بنسټ هم دغه ورځپاڼې ته ویلي چې د روغتیایي مرکزونو وضعیت د اندېښنې. د ماشومانو د خوندیتوب نړیوال بنسټ ویلي چې په ماشومانو کې د خوارځواکۍ کچه لوړه شوې ده او په وروستیو کې له دې امله د مړینې شمېره هم لوړه شوې. دوی پر مرستندویه بنسټونو غږ کوي چې د افغانانو لاسنیوی وکړي او لوږې له امله د زرګونه کسانو د مړینې مخه ونیسي. په ننګرهار کې د داعش ډلې 50 غړي تسلیم شوي. د ننګرهار د استخباراتو ریاست مسؤولان وایي د داعش ډلې 50 غړي اسلامي امارات ته تسلیم شوي. د دې ریاست په وینا د جنګیالي د استخباراتو او قومي مشرانو د هڅو په پایله کې له اسلامي امارات سره له مقابلې لاس په سر شول. د ننګرهار د استخباراتو رئیس زیاتوي تسلیم شوي کسان به د عمومي بخښنې په فرمان کې په مشروط ډول دننه شي. د ننګرهار د استخباراتو رئیس ډاکټر بشیر وایي دغه کسانو چې د خوارجو په نوم فعالیتونه کول او د افغانستان امنیت ته یې ګواښ جوړول تیرو اعمالو لاس پر سر شوي او دلته راغلي چې شمېر یې نږدې 50 کسانو ته رسیږي. بل پلو قومي مشران خبرداری ورکوي هغه کسان چې په دې ولایت کې له داعش ډلې سره یو ځای شوي کورونو ته به یې اور ورته شي. د غلام علي په نوم یو تن قومي مشر وایي دغه کسان په خپلو پخوانیو کړنو پښیمانه دي او د سپینګیرو په واسطه دلته راوړل شوي. دوی موږ ته ویلي چې بیا به دا تېروتنه نه تکراروي. یو بل قومي مشر وایي قوم په دې جرم ایښی دی، هغه څوک چې دا جرم وکړي باید خپله کډه یوسي او څوک ورسره ناسته پاسته نشي کولی. تسلیم شوي کسان وایي د ننګرهار ولایت په اته ولسوالیو کې د اسلامي امارات پر وړاندې
جنگی دلی دی. کونړ کې د واورې خوایدو په پیښه کې نه کسان مړه شوي دي. د کونړ په دانګام ولسوالۍ کې د واورې خوایدو شاوخوا 15 کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. دغه ولایت د اطلاعاتو او کلتور سرپرست رئیس نجیب الله حنیف تایید کړی چې پیښه نن سهار وختي له ډیورنډ کرښې سره نږدې په ګوریګا سیمه کې شوې ده. هغه وویل چې تر اوسه له واورو نه د 9 کسانو مړې راایستل شوي، 15 کسان ټپیان هم دي. د دانګام ولسوالۍ د ځوانانو شورا مشر ذبی الله هم ویلي چې د واورې خوایدنې په دې پیښه کې هغه ډله ځوانان تر واورو لاندې شوي چې غوښتل یې په قاچاقي توګه پاکستان ته واوړي. او وروستی خبر دا چې کابل ښاروالي وایي ژر به د نرخونو د کنټرول لپاره لاس په کار شو. کابل ښاروالي وایي ډېر ژر به د نرخونو د کنټرول لپاره. کابل ښاروالۍ پر خپله ټویټر پاڼه باندې په خپرو کړو معلوماتو کې ویلي چې دوی په کابل ښار کې د نرخونو وضعیت له نږدې څاري او ډېر ژر به د نرخونو د کنټرول لپاره لاس په کار شي. سرچینه کاږي چې دوی به د خپلو اقداماتو په لړ کې د سوداګرو له لوري د احتکار مخنیوی وکړي او دغه راز به په معیاري توګه د نرخونو د کنټرول لپاره لاس په کار شي. کابل ښاروالۍ په کابل ښار کې پر سوداګرو او هټیوالو غږ کړی دی چې د هېواد وضعیت ته په کتو په نرخونو کې عادلانه چلند ولري او له احتکار لاس واخلي. په کابل ولایتونو کې هغه مهال نرخونه لوړ شول چې د ډالر پر وړاندې افغانۍ خپل ارزښت بایلود، خو اوس چې د افغانۍ ارزښت لوړ شو تر دې دمه په نرخونو کې کموالی نه دی راغلی. ښاریان د نرخونو له لوړېدو شکایت لري او له حکومت یې د کنټرول غوښتنه هم کوي. قدرمنو لیدونکو، دا وه د نن شپې خبري ټولګه. تر بیا نورو خبرونو او راپورونو چې ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږم، په لوی الله مو سپارم. د الله پمان.